د مرګ په پړي مې مرۍ متړی، راته د اوښکو غاړکۍ متړی. زه د نړۍ د بادارۍ لایق یم، ما په زنځیر ده غلامۍ متړی. انګریز غوښتل چې افغانستان د خپل تصرف لاندې راولي، هغه کړنې وکړي چې د دوی زړه غواړي. له نن نه 103 کاله مخکې د شاه غازي امان الله خان په مشرۍ د انګریز د ټولو منفي خوبونو ته د پای ټکی کېښودل سو. افغانستان یو آزاد او خپلواکه هیواد سو. د هغه ګلورین وطن مسافر بچي، هغه بچي چې د هغو په زړونو کې احساس ژوندی ده، د دې ورځې لمانځغونډې را جوړه کړې ده. زه دعوت وم او غوښتل مې چې تاسو هم له ځانه سره بوزم. په اخره کې به زه صرف او صرف دوغومره ووایم چې دا د ازادۍ خاوره، دا د جګو غرو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ازادۍ خاوره، دا د جګو غرو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن. خدای پاک مو روغ او جوړ لره. زه جاوید احمدزی تاسو مخامخ یم د افغان کلتوري ټولنې استازیتوب تاسو سره خبرې کوم. نننۍ غونډه خو چې د افغانستان د خپلواکۍ ګټلو 103 کلیزه په ویاړ جوړه شوې ده. نو زموږ غونډه 3 برخې لري چې لومړی د ویناو برخه ده، دویمه د مشاعرې برخه ده، مشاعرې نه وروسته د ډوډۍ او ډوډۍ نه وروسته د ټنټکور برخه ده. نو دا غونډه چې ده موږ دلته په انترنیټ کې تقریبا 8-9 کاله هر کال داسې د افغانستان خپلواکۍ ورځ لمانځو. د ماشومان راځي، زموږ وروڼه او مشران ټول راځي دلته په شریکه د افغانستان د خپلواکۍ ورځ لمانځو. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم مالک نازی، د پښتون ژغورنې غورځنګ د بلجیم د ټیم مشر یم. له هر څه دمخه خو ستاسو د تاج کتونکو ته د زړه له تله سلامونه او نیکې هیلې. افغانان که په افغانستان کې دي، چې د افغانستان نه د باندې دي، چې هر ځای یاست، تاسو ټولو ته د افغانستان د 103 کلیزې مبارکي وایم. زاله د بازانو د دلته کې زمریان اوسي، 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 زاله د بازانو د دلته کې زمریان اوسي. دا د ننګ بچیان لري، دا د پرګنو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ازادۍ خاوره، دا د جګو غرو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن. چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی، چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی، چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی، چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی، چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی. دلته افغانانو سي دا د توریالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ننګیالو وطن، دا د ازادۍ خاوره، دا د جګو غرو وطن، دا د ننګیالو وطن،